یار مولا جانا زه چې ورله لاړ شو په خندا په چورلکونو ګرانه ده دا لاره په نفلونو او غمونو ګوره آیاتونه دي ګلونو کې ګلونو کې تل رڼا رڼا وي نظرونو د مینو کې زه چې په خندا دي د رڼا جهان لبوزما مست لکه سخوندر دي په ډرقا جانان لبوزما او ستا د چنیاڼۍ په خوا کې ماله برنډه پکې پورته به کړو ښکلې د اسلام سپینه جنډه پکې بل ته به یې حرم کړو مونږ به کوو ګولي ډنډه پکې خوره د میوه جاتو حلوه جاتو دا ونډه پکې واده اتن منځ پکې او لنډه دې سنډه پکې ټول عمر یې مړ کړې مولا جانه ستر جوړ نه شو دغه جواری ته وای پولاو شه او پولاو شه او که ته زما منې زما خو داسې خوښه ده یاره مولا جانه په دې بله ته راتاو شه زه چې یارانه وکړم نو لود شم او سمود شم ته چې په ور جوړ شې نو ایاز شې او محمود شې زه چې یارانه وکړم نو لود شم او سمود شم ته چې په ور جوړ شې نو ایاز شې او محمود شې یو مینار د حسن شي او بل د وفا ستوری شي یو شي د بلال نوسی او بل د الله سوری شي شر ته یې وتراشي او شرم ته یې جوړه کې ځان له دې پې غږ وکړو او ما ورته نا جوړه کې یاره مولا جانه دا پرده د منځه لرې کا ما هم په دې باب د من یرغبو کې ملګری کا موږ په دې شراب شي خماري به دې منځونه شي مور و مسلم او پکوړې او برسنډه پکې زه چې ورله لاړ شو په خندا په چورلکونو ګرانه ده دا لاره په نفلونو او غمونو